ڈاکٹر ضیاء اللہ خان چمکنی، اسسٹنٹ پروفیسر، لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل، ایم ٹی آئی پشاور. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې ہاسپیٹل لیڈی ریڈنگ ہاسپیٹل ایڈمنسٹریشن او میڈیا ایل آر ایچ یو ډیر ښه سټیپ اخیستې دی او هغه یو اویرنس پروګرام شروع کړی دی چې خلکو ته آگاهي ملاویږي چې د ډیر امپارټنټ بیماریانو نه خلک ځان څنګه بچ کی او د ډیر تکلیفونو نه هغې بچ شي او د ډیر دوایانو اخیستلو نه هم هغې بچ شي. نو دا یو ډیر ښه سټیپ دی، موږ ټول اپریشیټ کوو. په دې سلسله کې زمانن ټاپک چې کوم دی هغه کرونا وایرس، چې نن سبا یو برننګ ایشو ده او ډیر خل د دې نه دغه دي پریشان دي چې کرونا وایرس څه شی دی او څه شی نه دی. کرونا وایرس دا انیشلی ډسکور شوی په 1960 کې او د دې بیا مختلف ټایپس راغل او مختلف ټایپس په مختلف وختونو کې راغل. په 2003 کې د دې یو ټایپ راغو، ایس اے آر ایس، او بیا ایم ای آر ایس فارم کې راغل. دا ډیر سیویر فارمز وو، دا دې ډیر کمپلیکیشن راغل، دا یو ډیر ایکسټریم فارم آف کرونا وایرس وو. اوس ریسنټلی په 2019 دسمبر کې هم د دې فارم د په دې شکل کې یو بل وایرس راغو چې هغې ته موږ کرونا وایرس وایو، چې دا په دسمبر 2019 کې راغو. دا بیماری انفارچونیټلی په چاینا کې یو ښار دی چې وان په نوم یادیږي، چې هلته یو مارکیټ دی چې په هغې کې دا سلاټری کیږي چې کوم ځناور خرڅیږي حلالیږي. دا د هلته نه خوره شوه او د تقریبا چاینا کې مختلف سیټیز افیکټ کړل او داسې نور ملکونو ته هم دا بیماری سپریډ شوه. او دا د هغه خلکو نه سپریډ شوه چې کم خلک په چاینا کې وو او هغه افیکټیډ وو او هغه ملکونو وزټ وکړو او هغې چې دی هغه وخت کې پوره د هغې لوک آف رونه شو، نو دا هغې نه سپریډ شوه. چونکه موږ ته به څنګه پته لګي چې یاره دا کرونا وایرس علامات څنګه دي، نو نمبر ون دی چې داسې مریضان چې وي هغه اکثر ټوخي سره راتلی شي، زکام سره راتلی شي، سر درد سره، تبې سره، وجود ستړی والی. بیا د دې ډفرنټ ټایپس دي، کله کله دا نمونیا ورکی چې ته وایرل نمونیا ورته وایو، او کله کله سیکنډري بیکټیریل نمونیا ولا ورکوي. د وایرل نمونیا دا دی چې د دې لپاره د علاج کم قسم ضرورت نشته، خو د بیکټیریل نمونیا د پاره به بیا موږ انټي بایوټکس ورکو. دا کوم علامات چې تاسو ته موږ وویلې، که دې علامات سره څوک راشي نو هغه نمبر ون چې هغه آیسولیټ شي، هاسپیټل ته راشي، ډاکټر سره رجوع کی او هغه آیسولیټ شي، هغه خپل ماسک اچوي او هغه ریلیټیو رشتہ داران چې کوم دي هغه پکار چې ماسک اچوي او احتیاط کوي، ډیر کلوز اوسیږي نه ور سره، لکه یو ون میټر ډسټنس پکار دی. ځکه چې د دې سپریډ چې دی دا چې دی ډراپلیټ انفیکشن ورته موږ وایو، که دا کله ټوخی سړیو کې د هغې نه چې کوم اوبه راځي د انسان په مخ باندې راځي، پوزو ته راځي، خولې ته راځي، سترګو ته راځي، نو دا جراثیم خورېدای شي. نو دې دپاره لومبی تاسو له پکار چې ماسک اچوي ټول، ګلوز اچوي او ډسټنس ایټ لیسټ ون میټر پورې پکار دی چې دا بیماری نه کیږي. که هاسپیټل ته راشي نو د دې علاج هم دا چې دا لومبی آیسولیټ شي او عمدغه میرمنټ ونیولی شي چې دا سنگل روم کې وي دا مریض، او که ډاکټر راځي، که نرس راځي، که ټیکنیشن راځي، که ریلیټیوز راځي، د مریض خپل خپلوان چې کوم راځي، په کار هغه لم دي چې هغه اپرن اچي، هغه چې د ګلوز اچي او هغه ماسک اچي چې پراپر ځي او د انفیکشن خورېدو چانسز کم شي. څنګه چې موږ تاسو ته پته ده چې دا وایرس داسې نه خورېږي، دا هر هغه کس چې کوم د چاینا وزټ کړی وي یا هغه کس کا افیکټ شوی او واپس راغی، هغه سره څوک په کانټیکټ کې راشي او تاسو ما دا کوم علامات چې ویلې دا پکې راشي، نو ضرور خبره ده چې هغه د خپل هاسپیټل ته راشي، ډاکټر ته راشي او د خپل چیک اپ وکړي چې پته ولګي. د دې علاج سچ داسې نشته چې موږ وایو چې دې کې به موږ انټي بایوټکس ورکوو. تاسو بالکل دې لپاره انټي بایوټکس مه یوز کوئ، چونکه موږ وایو چې دا یو وایرل ډیزیز دی او د وایرس لپاره څوک هم انټي بایوټک نه یوز کوي. هغې لپاره موږ صرف سمټومیټک علاج کوو. سمټومیټکس مینس چې کوم علامات وي چې موږ هغه کنټرول کړو، نو هغې لپاره تاسو پلیز انټي بایوټکس مه اخلئ او تاسو خپل ډاکټر ته رجوع کوئ.
بل تاسو کراؤڈڈ ایریاز چکم دی چکم خلق کم دے کہ خلق ډیر زیات تعداد کی وی اسپیشلی تاسو پر ٹرین کے سفر کوي پر بس کے سفر کوي او مارکیٹونو کې نو تاسو ماسک ایز ا پریکاشن یوز کوي. اوس موږ راځو چې دا بیماری لګی سنا څنګه چې دا تاسو ته ماول چې دا په چاینا کې یو مارکیټ دی وان په نوم وان سیټی ده هغې کې قصابخانه ده چې په هغې کې مختلف ځناور دي په هغې کې هر رنګ ځناور الالیږي او خرڅیږي څنګه چې موږ تاسو ته وویلې هغې کې ماران هم شته په هغې کې منګکان هم شته په هغې کې چرګان هم شته په هغې کې مختلف ځناور پیګز موږ چې ورته خنځیر وایو نو بیسیکلی دا بیماری کرونا وایرس چې کوم دی دا د ځناور بیماری ده په دا په مرغانو کې په ځناورو کې وي او دا ځناورو نه انسانانو ته لګي نو دې ته مونږ یو نوم ولو دې ته زونوسیز وایي چې هر هغه بیماری چې ځناورو نه انسانانو ته لګي په مختلف شکلونو نو دا اوس د ځناورو نه انسانانو ته او بیا د انسانانو نه انسانانو ته چې کله هغه یو بل سره په کانټیکټ کې راشي چې څونه کلوز راځي او د هغې ټوخیو کې یا سنیزو کې د هغې نه چې کم خولې نه چې کم یا د پوز نه چې کم دا سیکریشن زوزي او هغه د بل کس په مخ باندې لاړ شي هغه پوز ته لاړ شي سترګو ته لاړ شي خولې ته لاړ شي نو دا وایرس هغه ته منتقل کیږي. اوس تاسو ته دایم چې د نقصانات څه دي د دې نقصانات ډېر زیات دي چونکې موږ وایو چې دا وایرل ډیزیز دی نو دا سپورټیو ټریټمنټ غواړي چې څه تکلیف وي هغه تکلیف علاج کول غواړي نور داسې ایسچ نه د دې ویکسین شته او نه د دې سپیسیفک ټریټمنټ شته خو د دې نقصانات دا دي که په وخت باندې د دې علاج ونشي سپورټیو کیئر ونشي نو دا زیاتېدی شي او دا مختلف شکلونو سره مختلف سینې زخم پیدا کوي چې موږ ته چیسٹ انفیکشن وایو ریسپایریٹری ٹریکٹ انفیکشن اپر ریسپایریٹری ٹریکٹ انفیکشن لوور ریسپایریٹری ٹریکٹ انفیکشن ورته وایي چې ما تاسو ته مخکې ایکسپلین کړ چې دا وایرل نمونیا یا بیکټیریل نمونیا ورکوي او نو دې کې که د دې علاج ونکړی شي او بیا د دې چې کوم ایکسټریم فارم دی چې موږ تاسو ته مخکې ایکسپلین کړو چې هغې ته ایس اے آر ایس وایي یا ایم ای آر ایس وایي دا ایکسٹریم فارمز دي نو که د دې کې احتیاط ونشي او د دې هاسپیټل کې پوره لوک آفټر ونشي نو انفارچونیټلی دا کله کله ډیر کمپلیکیشنز ورکي او ایٹ دا اینڈ دا چې دی داسې قسم پیشنٹ چې دی بیا آی سی یو ته لاړ شي او ایون په دې نه د مورټیلیټی زیاتیږي او د مرګ چانس زیاتیږي او د دې وجه نه د چاینا په مختلف هغه خل چې افیکټیو هغه نه ډیر خل مړ شوي دي نو دې کې احتیاط ډیر زیات ضروري دی چې موږ ته کلم دا خپل دا علامات ښکاره شي نو په کار چې موږ هاسپیټل ته راشو.